السلام علیکم ورحمۃ اللہ. په دې مختصر ویډیو کې تاسو ته مونږه درې خبرې ښیو. ټیلیګرام به ډاونلوډ کوو څنګه، په دې کې به اکاونټ جوړو څنګه، که چېرته ټیلیګرام زموږ کار نه کوي دغه حل به څنګه راوباسو، او که څوک مونږ ته په ټیلیګرام باندې انویټیشن راولېږي یا یو ګروپ جاین انویټیشن، نو مونږ په ټیلیګرام کې یو ګروپ جاین کوو څنګه. دا ټولې خبرې دا ټول معلومات به په دې ویډیو کې تاسو سره مونږ شیر کوو. د اخره پورې زموږ سره اوسئ. ټول نه اول به تاسو خپل ګوګل پلی سټور ته راشئ. د هغه نه به تاسو ټیلیګرام او وانسکرایب وی پی ان دا دوه شیزونه تاسو ډاونلوډ کړئ. صحیح ده. د دې نومونه تاسو په سکرین باندې ښکاري. وانسکرایب وی پی ان دا استعمالیږي د دې لپاره چې بالفرض په پاکستان کې یا په بل ملک کې چېرته یو اپلیکیشن کار نه کوي یا یو ویب سایټ کار نه کوي، نو دا وی پی ان مونږه بای پاس کوي، دغه مونږ ته اکسس راکوي چې دا مونږ استعمالوو. دویم تاسو به د ګوګل پلی سټور نه خپل ټیلیګرام دا یو اپلیکیشن دی دا مونږه ډاونلوډ کړو. نو راځو مونږه الریډي دا ډاونلوډ کړي دي، تاسو ته په سکرین په نظر راځي. دا وانسکرایب وی پی ان دی. فرسټ اف آل دا مونږه ګیټ سټارټډ کړو. اوکې، په دې کې موږ خپل اکاونټ هم جوړولی شو. بالفرض تاسو به اکاونټ نه جوړوئ او نو پرابلم، د دې خپل به ایډوانټیج ډس ایډوانټیج. وی پی ان ما آن کو. اوکې، د دې ضرورت نشته چې تاسو آن کوئ، داسې به آن کوئ. لږ ویټ وکړو، دلته یو چابي موږ ته په نظر راشي. اچھا، دا زمونږ وی پی ان کنیکټ شو. اوس به موږ راځو، دا زمونږ ټیلیګرام دی، ټیلیګرام ته به راشو. ټیلیګرام چې فرسټ ټایم موږ کله ډاونلوډ کړو دا انټرفیس موږ ته په نظر راشي. سټارټ میسیجز به وکړو. دلته کې ستاسو نه به ستاسو د کنټري کوډ غواړي، خپل نمبر به په دې کې تاسو انټر کړئ. اوس موږ راځو ټیلیګرام ته. ټیلیګرام کې به اپلیکیشن دا موږ آن کو. دې کې موږ خپل کنټري سلیکټ کړو، پاکستان. موبایل نمبر به کې ولیکو، زموږ چې کوم نمبر یي 0348. دا زه خپل نمبر فار ایگزامپل زه انټر کوم. دا زما نمبر نه، ډیمی نمبر دی. هسې نه چې په دې باندې تاسو کارونه کوئ چې دا دې نمبر دی، خو دا زه اکاونټ جوړولو لپاره صرف استعمالوم. ټیک ده. ها، دا به کریکټ نمبر دی. که تاسو وی پی ان ان کړی نه وي دا به تاسو کار نه کوي، دا به کنټینیو کوئ، علاوه به کوئ. دا به تاسو یو میسج راشي یا یو کال به تاسو ته راشي، دا ویریفیکیشن کوي. صحیح ده. بس یو کوډ به راشي، هغه به دلته کې تاسو انټر کړئ. 2 منټه ټایم دی تاسو سره. آینده اتوماتیک راغلو کوډ، ایکسپټ هم کو، مینوال هم کولی شئ. فار ایگزامپل زه د خپل یو نوم ورکوم اکاونټ ته، حفیظ، لاست نیم رحمان ټیسټ. اوکې، دا به داسې کوم. اوکې، ټیلیګرام کې اکاونټ جوړ شو. صحیح ده. اوس به څنګه چل کوو؟ که بالفرض تاسو ته چا یو انویټیشن کوډ را لېږلی، دا ګروپ په دې کې به مونږ جاین کوو څنګه، دا به الاو کوئ، نو پرابلم. دا یو کس دی حفیظ، دا زما سره الریډي دی. ها، دا اوس راشو په واتساپ باندې تاسو چا انویټیشن را لېږلی یا په بل ذریعه باندې را لېږلی، دا یو لینک دی د ټیلیګرام. اوکې، دا زموږ سره وایي اوپن وید د شي سره کولاوهئ. دا یې نه په دې ټیلیګرام باندې به کولاو کوئ، په شي باندې کولاوهل غواړئ تاسو ټیلیګرام کې اپلیکیشن کولاوي، په هغه باندې به دا داسې وکړئ. دا به الویز وکړو. اوکې، جاین ګروپ دا زمونږ ټیلیګرام باندې سوال جواب ګروپ دی، دا تاسو جاین کو. ټیک دی جی. په دې کې تاسو زاړه میسجونه هم کتلی شئ. صحیح. په ټیلیګرام کې دا ایډوانټیج دی که فرض تاسو یو ګروپ چېرته جاین کوئ او په هغه کې زاړه میسجونه کنورسیشن څه پراته وي، نو هغه دلته کې تاسو ځانې دی شئ. ټیک ده. دا یو ایډوانټیج شو. د دې نه علاوه که بالفرض تاسو دا لینک کار نه کوي، بیا به څنګه چل کوئ؟ همدغه لینک به تاسو کاپي کوئ. ستاسو په کنټیکټ کې به په ټیلیګرام کې څوک فرینډ وغیره یي، مثال کې دا زما یو فرینډ دی، دې ته به دا لینک ولېږئ داسې مثال په ټیلیګرام باندې. اوکې، دا لینک لاړو. یو طریقه دا هم ده، په دې باندې بیا داسې کلیک کوئ. صحیح شو. او ګروپ هغه شان کې به راشي. امید لرم دا ویډیو ستاسو خوښ شوي، په دې کې تاسو ډېر امپارټنټ انفارمیشن موږ شیر کړه. د دې نه علاوه که تاسو غواړئ چې تاسو ټیلیګرام استعمال کوئ، مثلا تب کې راځي وی پی ان پرابلم وي مثال کې، نو د دې ویډیو په ډسکرپشن کې موږ یو بله طریقه هم ښودله چې تاسو به ټیلیګرام د وی پی ان نه بغیر څنګه استعمالوئ، هغه اوس هم تاسو ایکسپلور کوئ. دغه یو طریقه ده. اوکې، بیسټ اف لک. تھینک یو ویری مچ.